Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Dear students, تاسو ګورئ د پراسپر اکیډمي یوټیوب چینل او زه یم شفاعت خان. اوکې د ټولو نه اول خو موږ ګورو چې تاسو به Adobe Premiere Pro د کوم ځای نه ډاونلوډ کوئ، څنګه به ډاونلوډ کوئ. نو هغې دپاره زه تاسو ته دا تاسو به لاړ شئ ګوګل ته او ګوګل کې به ولیکئ هغه ویب سایټ ته زه ځکه نه ځم ځکه چې بیا به دا ویډیو یوټیوب والا لرې کوي، ځکه چې کریک ورژن دی او کریک والا چې کوم لاست لیکچر ما ریکارډ کړی و تقریبا د MS آفس تقریبا، نو هغه زما هغې بیا ریموو کړی و، بیا ما سکرین شاټ یې واخیستلی. نو تاسو به ولیکئ get into PC او کالم دې کې به ولیکئ چې Adobe Premiere Pro 2022. دا به ساده ګوګل کې ولیکئ، لومړنۍ ویب سایټ به راشي د get into PC والا او هلته نه به تاسو چې کوم دی نو هغه ډاونلوډ کړئ. اوس چې کله تاسو ډاونلوډ کړئ نو تاسو به بیا څه وکړئ، تاسو به لاړ شئ. فار ایگزامپل دلته کې زما سافټویر ما سره پروت دی، ما ډاونلوډ کړی دی، ما سره سافټویر پروت دی. دلته زه راشم، ما سره Adobe کې پروت دی، ما سره دی پریمیر پرو 20، دا ما سره دی 2018 والا او دا ما سره دی 2022. چې تاسو کله Adobe Premiere Pro د get into PC نه ډاونلوډ کړئ تاسو سره به داسې راشي. په دې به سمپلی ډبل کلیک کړئ تاسو. خو د دې نه مخکې تاسو به خپل انټرنیټ چې کوم هم کنیکشن دی هغه به تاسو آف کړئ او انټي وایرس که تاسو سره یې نو هغه به هم ډسیبل کړئ. او دې نه علاوه تاسو څه وکړئ، سیټ اپ باندې به ډبل کلیک کړئ. دا ګورئ دلته یې هم تاسو ډاونلوډ کولی شئ، د crack-hash.com نه هم تاسو کولی شئ او د get into PC نه هم کولی شئ. په دې زه ډبل کلیک کوم. دا ما سره د دې انسټالیشن سټارټ شو. بل تاسو ته به په get into PC ویب سایټ باندې د هغې ریکوایرمنټ چې دی له تاسو کوم سیسټم تاسو ته پکار دی، دا ما سره چې کوم سیسټم دی دا زما دی تقریبا دی کې 8GB ریم دی او دغسې دا کوم سره دی Core i12. اوکې دا به یس کې سمپلی دا تاسو ته راغی، دا به تاسو یس کې او دا به تاسو کنټینیو کې. دا زما د دې انسټالیشن سره سټارټ شو. دا الریډي پریسیټ ښیي موږ ته چې تاسو په دې باندې څنګه ورک کولی شئ وغیره وغیره. اوکې دا خو بیا موږ وروسته ګورو، خو فلحال دا موږ انسټال کړو. دا به لږ ټایم اخلي، څومره ستاسو سیسټم څومره تیز وي دومره به دا زر کېږي، او که نه سیسټم مو مطلب دا د ریم وغیره پکې کم د دې چې کوم ریکوایرمنټ دی هغې سره نه برابرېږي، نو بیا به لازما خبره ده چې بیا به تاسو له سیسټم هینګ کوي مو او مسلې به ته ډېرې جوړوي. نو په دې وجه زما خو چې کوم هم سټوډنټان دي زه ورته وایم چې کم از کم تاسو سره Core i5 5th یا 6th جنریشن لیپټاپ وي یا تاسو سره ښه CPU وي، نو تاسو ته به بیا Adobe Premiere Pro چې څومره ایډوانس تاسو ځئ نو دومره به تاسو ته بیا فایده وي. مطلب دا دی رنټینګ کې او دغه کې به تاسو ته ټایم دومره نه اخلي. نیکسټ به موږ د دې هر یو څیز به موږ ډیټیل کې موږ وایو. Adobe Premiere Pro چې کوم تاسو ګورئ بورډ آف ټیکنیکل والا چې کوم سره د هغې آوټلاین دي د دې چې کوم کورس دی کوم پریکټیکلز دي نو هغه به موږ هم کوو. دې کې موږ له څه سره کړي دي هغه به موږ ښه ډیټیل کې کوو. دې کې تاسو وګورئ. اوکې دا پایتان والی دي. اوکې سیکنډ سمسټر ته راشئ.
دا دی دا ګورئ دی چې بیکګراوند اپ ویډیو دا خو خیر تیوري ده دا به موږ کوو باقي دی دا موږ تیوري راکړه ده خو دا به موږ پریکټیکلي هم د دې دا ټولز او ډفرنٹ وغیرہ ټایم لاین سیکوینس وغیرہ دا به ټول موږ پریکټیکلي مونږ ته ګورو دې نه علاوه دا ستاسو لایب ریکوایرمنټ دی تاسو سره اډوب پریمیر پرو چې دا تاسو سره بله خبره دا تاسو ته چې دا به ډیزاین کې دا وکړي نو انشاءالله دا به موږ یو کوو صحیح دا باره چې کوم نو سره چې ګریډ سکرین کې شو مطلب دا چې کوم الټرا کې د اډوب پریمیر پرو کې هغه ایکسپورټ کول شو افټر افیکټ کې لږ کار ټاکه پکې دي نو دې نه علاوه دا به موږ ښه ډیټیل سره موږ انشاءالله دا به موږ دغه کوو یو څه به موږ ډسکس کوو چې کوم د کورس تاسو ریکوایرمنټس دی به موږ پوره کوو د دې مطابق دې نه علاوه نوې به موږ پکې څه څیزونه کوو چې دا موږ کور کوو اوکې دلته زما دا تقریبا 32% شو نو زه دا ویډیو لږ فاست کوم چې دا موږ سره لږ څنګه دا کمپلیټ شي بیا تاسو ته وایم چې نیکسټ تاسو به څه کوئ اوکې تاسو اوس وګورئ نو دا موږ سره راغی انسټال کمپلیټ دا به تاسو کلوز کړئ نو ستاسو اډوب پریمیر پرو چې کوم نو هغه ستاسو کمپلیټ شوله دې نه علاوه دې کې تاسو ته د هیڅ هم ضرورت نشته ساده سیسټم به لږ ریفریش کړئ اوکې او دلته کې به راشئ پروګرامز تاسو چې کوم ځای کې لیفټ ته زه راغلم کوم ځای کې تاسو وګورئ دلته کې دا د موږ سره راغلی اډوب پریمیر پرو 2022 نو ساده تاسو که په دې ډریګ کوئ ډیسکټاپ ته نو هم صحیح ده په ډیسکټاپ اوس ما سره ولې څه نه شو کېږي ځکه چې دلته ما ټول هر څه هایډ کړي دي دلته به راشي شو ډیسکټاپ آیکون نو ما سره دلته کې دا راغلی اډوب پریمیر پرو په دې ډبل کلیک کې نو ما سره اډوب پریمیر پرو هغه اوپن شي نو انشاءالله نیکسټ کلاس کې به موږ ګورو د دې انټروډکشن هغه به موږ ګورو اډوب پریمیر پرو د هغې لی آوټ به موږ ډسکس کوو هغه به انشاءالله موږ ډیټیل کې کوو په دې کلاو چې فرسټ ټایم چې دا تاسو کلاوئ نو لږ ډېر زیات ټایم اخلي او دا الریډي موږ سره بس رجسټر دی کریک دی دې کې تاسو له نور هېڅ نه دي کول پکار که فرض کړو بیا هم چاته مسلې لاندې د دې ویډیو باندې کمنټ وکړي نو دا همدا سافټویر چې کوم دی نو دا به زه اپلوډ کوم د هغې لینک به زه بیا تاسو ته په ډسکرپشن کې زه بیا ورکوم اوکې دا ما سره چې کوم دی نو د دې پریویو راغله دا الریډي ما سره فایلونه پراته دي نو په دې وجه دا ما ته ښه ځکه چې دې نه مخکې ما سره انسټال او ما پرې ورکړی نو په دې وجه دا ما ته د شو کوي تاسو سره به د دې کې ریسنټ کې هېڅ نه راځي نو ما له اجازت راکړئ انشاءالله نیکسټ کلاس کې به ملاویږو نوې کورس سره نوې ډیډیکیشن سره انشاءالله ریګولر کلاس راکړئ پریکټس کوئ امید دی چې ډېر زر به تاسو ویډیو ایډیټینګ کې ماسټران جوړ شئ او ډېر زر به په ښه طریقې سره هغه به زده کړئ خپل کورس به پوره کړئ نو تر هغې پورې مله اجازت راکړئ یا هم څه مسئلې څه قسمه کوېسچن تاسو په کمنټ باندې هم کولی شئ زما په ایمیل هم کولی شئ او زما چې کوم کالج والا سټوډنټان دي نو دوی سره زما الریډي کنټیکټ نمبر شته دی هغې باندې هم تاسو کولی شئ انشاءالله امید دی بیا به پکې هم څه مسئلې نه وي زه به کوشش کوم چې کورس کې څومره هم څیزونه دي هغه هم کور کړو دې نه علاوه هم موږ ایکسټرا څیزونه وکړو نو مال اجازت راکړئ د الله په امان